جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه، بحر د فیزارزای سره چا خپل قصه وکړه، زما په غوږو راغله هوا خپل قصه وکړه، زه غلی پاتې نه شوم جمعه خپله قصه وکړه. نو لږ واوره، مولا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو، یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو، هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو، جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو. نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې، بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې، سپور زلفو ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې، یو دې لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې. ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم، خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم. یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم، خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم. نو ته ګوره چې نوی اسلحه راشي په ما تجربه کیږي، زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي، پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کیږي، په دې زخمی وجود هره بلا تجربه کیږي. خو زه خیر دی، زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي، دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي، دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا ریښتیا غږیږي، که څوک پرې خفه کیږي او که څوک پرې خوشحالیږي. زمړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نه شم ساتلی، او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نه شم ساتلی، په خپلو وسایلو ستا بچی نه شم ساتلی، بس نور سپورې کرښې په تندي نه شم ساتلی.